السلام علیکم دا ټیم ز په ینګلینګ د چاینا د شانسی پروینس یو لکه غونډه کې ډیسټریکټ چې کومه د زلاوي یو لکه غونډه کې زلا د پاری کې روان یم او بایسیکل ټریک دا غلاري چې کوم باندې سره بایسیکل زی یعنی سیکل پیزي موټر سیکل یا سیکل او دی باندې ګاډی نه زده کچې د لارړې وروړي او مخکې مانه یو کاکام روان دی نو د خودنې مقصد صرف دا دی چې دا د چینا داسې علاقه ده چې کوم دي کې پټي دي نه پکې آبادي شته داسې ډېره او یو نورمال علاقه ده مطلب دا چې داسې سخار نه دی خو دې کې دوی بیا هم دا بایسیکل ټریکس حس کړي دي چېره په دې کې چې کوم د دې ځې خلک دی هغه د ماښامې دلته واکینګ کوي رننګ کوي یا چې کوم دی سیکل چلی سیکل چې کوم دی ډېر د صحت لپاره ډېر ضروري دي کاکا ته وګوره همدا روان دی دغه سیکل چلی حالانکې ښه اور ایج والا دی که نه مطلب دی چې عمر یې زیاتې خو بیا هم سیکل چلی ځکه چې سیکل چې کوم دی ډېر زیاتې پیدا دي نو په چینا کې یو کار خو دا ښه دی چې دلته څوک چې پیدا وي یا تر سره سیکل وي نو هغه ته څوک په ښکته نظر باندې نه ګوري حالانکې هغه ته خلک په عزت په نظر ګوري ځکه چې هغه سیکل چلی د خپل ځان خیال ساتي او داره چې اکسرسایز کوي دا پکټري دلته دومره موټر سیکل راغلي دي چې کوم مزدوران دي هغه په دې موټر سیکلو باندې راځي او دلته کار کوي دغه پکټري ده نو د دې چې کوم لوکل خلک هم دي نو هغه که ډېر دی که لږ دی خو بیا هم دا ځینې صفا ساتلي او دې لپاره کسانی هغه سهار او ماښام دلته صفایي کوي خو خپل چې کوم لوکل خلک دی نو هغه هم دا ځینې صفا ستره ساتي مطلب دا دی چې که چا سره څه داسې مطلب دا دی چې څه پلاسټیک پلاسټیک نو هغه دلته ډسبین کې ورچي خو په چینه کې چې لږ ډېر کورونه وي داسې ځای وي چې هلته خلک اوسیږي نو خامخا هغې کې چې کوم دی داسې ټریک سي پارکونه دي جوړ کړي وي اکسرسایز لپاره سپورټس ګراؤنډونه احساس کړي وي ځکه چې کله هم نوجوانان چې کوم دي هغوی لپاره سپورټس ګراؤنډونه نه وي یا هغوی دې طرف ته مایل نه وي نو هغوی بیا نشو تماشو دغه غلطو طرفونو ته ځي او بیا ټول یو قوم چې کوم دی هغه بیا پروډکټیو نه وي دا چاینیز چې کوم دي دوی ترقي په دې وجه کړي چې دوی هر یو شیز باندې فوکس کړی او دوی خپل نوجوانانو نه صحیح کار اخیستی دی او دغه شانتې ټول داسې ځینې احساس کړي چې هغه انسان صحت او د دې ملک ته پیدا رسوي نو دلته چې مازدیګر راشي دا ټول ځینې چې کوم دلته ډکي د خلکو نه واکینګ کوي او خپل صحت خیال ساتي اکسرسایز کوي نو دا ویډیو ما دې لپاره ساسه کړې تاسو سره بخایم او د بل ویډیو تر هغې پورې ما له راکړې اجازت د الله په امان